السلام علیکم سموده کې گیچې د نورستان خکولا خلکو ته معرفي شوې ده او ماشاءالله په نتیجه کې ملي پارک هم وګڼل شو او ولیکل شو. ډیر خلک سفر ته ځي او ډیر خلک د نورستان خکولا نه خوند اخلي. د ښاري ژوند کې په تنګ شي، لاړ شي غټ غرونو سره کینی او خبرې وکړي او سکون لاسته راوړي. زه غواړم په دې ویډیو کې دوه مشورې د نورستان ولایت مقام ته ورکم او هم چنان هغه غرونه چې هلته سفر ته ځي. اول به زه نورستان ولایت مقام ته دو مشورې ورکم. اول مشوره دا ده چې مسافرین چې کله راځي هر څه یې مثبت نه دي، ډېر منفي نقاط هم خلک ځان سره راوړي. یو شی باندې تاسو متوجه شئ چې د خلکو اقتصاد په دې مسافرینو باندې جوړ کړي. مثلا نورستانیان سپورټ کوي چې دکان جوړ کړي، سپورټ کوي چې رستوران جوړ کړي، سپورټ کوي چې یو ښایسته ځای جوړ کړي چې خلک پکې کینی او چوکیګان پکې کیدي. داسې نه شي چې د نور ولایتونو نه یا مثلا د خارج نه خلک راشي او هلته سرمایه‌گذاري وکړي او خپل نورستانیان بیرته په غربت کې پاتې شي، ځکه خلک چې مسافر هلته راځي ټول مثبت نه دی، بلکې نور خلکو ته نقصان هم رسیږي، اقلیم ته نقصان رسیږي. لیکن متوجه شي چې دغه موقع باید استفاده شي چې څنګه د نورستان خلک بیرته سپورټ شي. زه ولې دا خبره کوم؟ ځکه چې نورستان کې نور عایدات نشته دی، د نورستان ټول عایدات په غرونو باندې دی او په پټیانو باندې دی. نو چې کله هلته مسافرین ځي نو حالتمند غر کې مسر راځي او پټي کې مسر راځي، خلک نشي کولی چې کار وکړي ځکه هر طرف ته مسافرین وي. اوس راځم دې ورون ته، څوک چې هلته سفر ته ځي یو څو مشورې ورته ورکوم. ورونو خویندو، الله هم په خیر راوله. موږ ډېر خوشحاله یو چې ځای په افغانستان کې شته دی چې امن دی، پکې سکون دی، پکې غرونه دي، ښکلا ده پکې. او زه خپله غواړم چې هلته لاړ شم او همداسې ټول ورونو ته یم چې حتما دنه ځای تاسو دوبۍ ته لاړ شئ، نورو ملکونو ته لاړ شئ، خپل نورستان ته لاړ شئ. لیکن څو مشورې د ځان سره ونیسئ. اول، چې کله هم زه کوشش کوئ چې د خلکو په کلتور عنعنات باندې رشخن ونه کوئ، بې اجازې عکسونه وانخلئ. دویم، ښځې هلته اکثر کجاوې په شا کوي، نو تاسو له کجاوو سره ښځو عکسونه مه اخلئ او په سوشل میډیا کې مه شیر کوئ، ویډیوګانې ترې مه جوړوئ. په دوه لایکس او ویوز باندې به ستا هیڅ کوم خیر ونه شي، لیکن هغه خلکو ژوند عزت به ته په خطر کې واچوي. دریم، چې کوم ځای کې تاسو پخلی کوئ یو محدود ځای باید دولت انتخاب کړي هلته ورته، ځکه په هر ځای کې پخلی وکړي نو بوټي خرابیږي، نو ټوله ښکلا له منځه ځي. په هر ځای کې کاغذونه ګندګي مه پرېږدئ، بیرته یې ټولوئ، بیرته یې ټولوئ او محدود ځای ته راوړئ چې کوم ځای کې د هغه ځای شاروالۍ غور کولی شي. څلورم، د چا پټیو کې پخې مه وهئ، ځکه دا د هغه ټول رزق دی. ته ځې عکسونه پکې وباسې، منډې پکې وهئ، دا مه کوه. د چا مال سره کار مه لره او بل خلکو ته درس مه ورکوئ. تاسو چې هلته ځئ دا احساس نه مه کوئ زه د غټ ښار نه راغلی یم او دا د غره خلک دي او دوی ته زه د ژوند لیکچر شروع کوم، نه، دا کار مه کوئ. لاړ شئ د خلکو سره خبرې وکوئ، کینئ، د هغه ماحول احترام وکوئ، د کلچر احترام وکوئ. د دې دپاره مه ځئ چې تاسو هلته خلک چاته درس ورکوئ. نو دا ډیره مهمه خبره ده چې باید موږ یو بل احترام وکړو، یو بل حد وپیژنو. د خلکو باغچو کې، د خلکو پټیو کې، د خلکو کورونو ته مه ځئ. نورستان قلاګان نه لري، د خلکو همداسې کوټې کورونه دي. نو دې دپاره متوجه شئ چې هغه کورونو طرف ته لاړ نه شئ. که چیرته د چا بې احترامي وکړه نو زه مطمئن یم چې ته به ډېر په سختۍ باندې بیرته راکته شي. که په احترام سره لاړې زه مطمئن یم چې د خوشحاله ترین حالتونه به هلته ولري او خوشحاله به بیرته راشي. راځئ چې موږ همیشه اتفاق سره پاتې شو او خوبي د نورستان ټول نه داسې ده چې نورستان همیشه خپل لاسونه آزاد کړي دي. دا نه وایي چې ته سوږي، بلکې خلق لاس ته وایي. او نورستانیان واقعا دا نه زه چې نورستانیم زه وایم چې واقعا میلمه دوسته خلک دي، لکه څنګه چې ټول افغانستان دي. همچنان کونړیان ماشاءالله ډېر میلمه دوسته خلک دي. لیکن ټوله دا مهم څه دی چې ته هلته ځې، ته بدل کې هغوی ته څه شی ورکولی شي؟ احترام او د هغه حالات د جامع غور وکړي. زه به تاسو ته وړوکې قصه شیر کړم، وړوکې قصه به تاسو ته ووایم. زه په مالیزیا کې تقریبا 2200 متره په یو غر باندې برختلی وم. چې هغه ځین راتلم نو یو سپینګیری کاغذونه په شا کړي و بیرته روان کړي و. نو مې ولې وایي ځکه دا غر موږ میلمانه یو. نو ته چا کوم چا کور ته ځې نو هلته ګندګي خو نه جوړی کنه، که څه کار هم کوې نو بیرته بیا ته خپل ګندګي راوړې. نو ته احساس وکړه یو سپینګیری چې 2.5 کیلومتر نه زیات سفر په غر کې کوي او ګندګي خپل محدود ځای ته راوړي، غر کې نه پرېږدي. نو موږ ځوانان
چې موږ نورستان ته ځو یا په هر ځای ته ځو، نو باید ګندګي، کاغذونه، پلاستیکونه پرېږدو، ځکه پلاستیک چې ګرم شي او اور واخلي نو دا امکان لري چې ټول نورستان غرونه اور واخلي او موږ به هر څه له لاسه ورکړو. امید لرم دا ویډیو تاسو شیر کړئ ټول خویندو سره او الله هم هر کله راوله. او زه خواهش نورستانان نه کوم څه داخل نورستان کې نو بیرون نورستان ته دي چې انویسټمنټ دي وکړي په نورستان کې، تر څو پورې اقتصاد هم ښه شي او خلک هم چن سپورټ شي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.